بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه، ښه راغلاست. تېره ورځ موږ تاسو په HTML کې ټیبل بارډرز وویل. نن ورځ راځو موږ تاسو په ټیبل کې څنګه کولی شو هغه ته یو مشخص سایز ورکړو. د دې په خوا کې کالم سپن، روسپن، ترڅنګ یې افقي هیډر او عمودي هیډر باندې غږیږو، عملي کار کوو. د دې لپاره راځو ویژوال سټوډیو کوډ ته راځم، پروګرام اخلم او په دې پروګرام کې زه ورته ټایټل مشخص کوم چې ټیبل سایز. راځم یو ټیبل کریټ کوم. ټیبل لپاره موږ تاسو ټیبل ټګ کاروو، بیا راځو په دې کې ټیبل رو جوړو، په دې کې بیا موږ تاسو ټیبل هیډر اخلو. راځم یو بل رو اخلم. په دې رو کې زه ITR داخل کې زه TD ټیبل ډیټا اخلم. په ټیبل هیډر کې موږ ورته معلومات لیکو لکه نوم، ځکه هیډر ده که نه. او په TD کې ایج مثال 10 او ایمیل ادرس مثال هرات. اوس راځم زه دا رو تکراروم چې څو روګانې راشي تر څو ټیبل لږ غټ راشي، منظم ښکاره شي. په دې شکل ما څو روګانې واخیستلې او راځم دلته یو هیډر اخلم. هیډ اخلم، البته H1 هیډ اخلم، ورته لیکم ټیبل سایز ان HTML. لږ سټایل ورکوم تر څو لږ منظم ښکاره شي. سټایل اټریبیوټ کاروم، انلاین CSS کاروم، د بارډر ورکوم چې هغه دې وي بلو. د دې په خوا کې دي البته کالر دې موږ سره وي بلو. څنګه بارډر کاروو چې د 1px solid blue وي، لیټ سی ده. او راځم دلته بارډر راډیوس ورته ټاکم چې دا دې موږ سره 15 پیکس، ترڅنګ یې ټکسټ الاین دي په سنټر کې. یو HR اخلم، هاریزنټل لاین اخلم او د دې په خوا کې راځم د ټیبل چې موږ ریډ کړی ده دغه دې ته لږ بارډر او لږ داسې د سټایل په تلو باندې د هیډ سیکشن کې زه دې ته بارډر ورکوم. ټیبل مه اخیستی، د ټیبل په داخل کې موږ سره TR ده، په ټیچ ده او بیا ټیبل ډیټا ده. دې ته مشخص بارډر انتخابوو. راځم ورته لیکم چې موږ سره دې وي 1px بارډر او دې په خوا کې سولید ګرین. څه شوه؟ دا موږ سره د ټیبل بارډر څه، دا موږ سره یو ټیبل څه، په دې کې دغه معلومات دي، هیډر ده او ټیبل ډیټا ده. دا زه ریلوډ کوم. راځم ما سره په دې شکل یو ټیبل کریټ څه. که یو بل څه ولیکم دلته چې بارډر کالابس، البته هغه دې موږ سره په همدې شکل تر څو دا بارډر یو لاین کې ښکاره شي دې شکل باندې. راځم ویژوال سټوډیو کوډ ته. ګورئ دلته موږ سره دا بارډر څه د هیډر ته، په دې کې موږ سره ډیټا موجوده ده. د دې لپاره چې زه دې ته یو مشخص سایز ورکړم تر دې اندازې پورې، یا نیمایي صفحه ونیسي، یا د کوم خانې چې دي دا حاصل دا دی اوږدوالی پلنوالی دې مشخص اندازه وټاکو. دې لپاره راځو موږ لومړی ټیبل ته راځم. په ټیبل کې موږ ورته لیکو چې سټایل اټریبیوټ کاروو. دلته ویټ انتخابوو. مثال زه ورته وایم چې دا ټیبل دې ما سره ټوله صفحه ونیسي، 100% ورته انتخابوم، کنټرول اس کوم، راځم دا ریلوډ کوم. ګورئ ما سره ټوله صفحه ونیوله. صحیح ده. که وغواړم چې نیمایي صفحه ونیسي، دا زه ورته 50 ټاکم.
د خپلې غوښتنې په اساس باندې تاسو کولی شئ چې دا تنظیم کړئ. مثال بیرته سره انتخابوم سیده او راځم ورته لیکم دلته چې دا ریلوډ کړم چې جګوالی څومره وي. هیډر ته ټاکم مثال 200 پی ایکس. کنټرول اس کوم راځم ګورئ د خانې ما سره غټې سولې که نه پلنوالی هم ډېر څه او جګوالی چې ده اوږدوالی هغه هم زیات څه. د دې په خوا کې کولی شو مشخصې رو ته کالم ته موږ تاسو ورته سایز مشخص کو. مثال زه راځم لومړی ټي ایچ ته راځم دا زه لرې کوم سیده ټیبل نه زه سټایل پاکوم راځم ټي ایچ ته. ټي ایچ کې ورته لیکم چې سټایل اټریبیوټ کاروم ویډیو ته ټاکم چې دا دې څومره وي مثال 80 پی ایکس سیده. زه راسم دا ریلوډ کړم ګورئ البته سایز مې ډېر ورته ټاکلی ده ویډیو ته ټاکم چې 300 پی ایکس. کنټرول اس کوم راځم ګورئ ما سره دغه هیډر برخه چې ده دغه څومره سایز یې واخیست د شکل باندې 300 پیکس سایز مې ورته وټاکه. که غواړو چې مشخص هیډ هم ورته وټاکو راځو هیډ انتخابو او دلته ورته لیکو چې 100 پی ایکس. اوس که راسم دا ریلوډ کړم ګورئ جګوالی هم زیات راغی زیات څه. په ټیبل کې هم په ورته شکل موږ سایل اټریبیوټ کاروو لکه مخکې مو چې وکاروو ورته 100% لیکمه. تر څنګ یې موږ کولی شو مثال راسم ټي آر ته په ټي آر کې ورته ولیکمه چې سټایل او په ورته شکل باندې دلته هم د هغه هیټ یا ویټ چې د هغه ورته وټاکم. دلته ورته لیکم مثال 200 هیټ یې څومره وي 200 پی ایکس. کنټرول اس کوم راځم ګورئ دوهمه رو چې ما سره وه لومړی رو هیډر د دوهمه رو په دې شکل یې هغه سایز چې موږ ورته وټاکه د رو هیټ یې چې که زیات یې که. نو که غواړئ چې ټیبل ته هیډر ته یا د دې په خوا کې ټیبل رو ته تاسو سایز ورکوئ په دې شکل یې کولی شئ د سټایل اټریبیوټ څخه د اړوند د ټک په داخل کې هغه ته مشخص سایز ورکوئ. دا چې په سی اس اس کې موږ تاسو څنګه کولی شو بیا دغه کار وکړو په سی اس اس کې بیا وایو. د دې په خوا کې که موږ وګورو دا ریلوډ کړم یو څه دلته لیکم البته د دغه سټایل باید څو وي ویټ یې هغه باید 100% سیده. دا موږ سره ټیبل هیډر ده. دلته څو خبرې دي. لومړی خو دا چې دا په ډیفالټ شکل باندې په سنټر کې وي هیډر برخه او د دې په خوا کې هیډر هم موږ سره په دې شکل باندې راتلی شي د رو شکل او هم د کالم شکل باندې راتلی شي. راځم دلته که زه وغواړم چې هیډر ما سره په دې شکل باندې وي په دې شکل سیده. دې لپاره راځو موږ دا هیډر کاپي کوم کنټرول ایکس کوم راوړم یې دلته په دې رو کې اچوم. هره رو خپل هیډر لري او هیډر ته په کتو یې همغه معلومات دلته ځای پر ځای کېږي. بیا راځم دا په دوهمه رو کې اچوم او ایج راخلم کنټرول ایکس کوم دا په دریمه رو کې اچوم. تر څنګ یې ایمیل ادرس دا کټ کوم کنټرول ایکس راوړم یې چېرته اچوم په دې څلورمه رو کې او ادرس هم په ورته شکل باندې کوم کټ کوم دلته یې راوړم. دې په خوا کې دلته راځم دا کنټرول اس کوم. اوس ما سره دغه رو چې ده پاکوم پروګرام سیو کوم راځم ما سره اوس هیډر دلته ده ګورئ زه پروګرام لوډ کوم ما سره هیډر په دې شکل باندې راغی. هر یوه رو بیل هیډر لري مخکې هر کالم جدا هیډر لاره سیده. اوس کولی شو په همدې شکل که داسې اړتیا وه چې ټیبل مو باید داسې تنظیم شي چې هیډر دغه افقي شکل ولري عمودي شکل البته نو په دې شکل موږ په هر رو کې یو هیډر راخلو او بیا ورپسې ټي ډي ټیبل ډیټا چې کوو جوړوو او د هیډر ته په کتو موږ تاسو دلته همغسې معلومات چې کوو تنظیموو.
نو هیډر هم موږ سره په افقي شکل راتلی سي په دې شکل باندې او هم په عمودي شکل باندې راتلی سي. تر څنګ که زه وغواړم بیرته ټیبل پخواني حالت ته راوړم. که زه وغواړم چې نوم او سرنوم تخلص دا دی د دې نمایندګي د یوازې یو هیډر وکړی سي، یعنې کالم سپن کمه سي ده. د دې لپاره راځم کوډ ته، موږ دلته په ټي ایچ کې ورته لیکو، په ټي ایچ کې ورته لیکو چې کال سپن، او د دې په داخل کې زه ورته لیکم چې 2. دلته زه سرنیم ایسته کوم، د سرنیم راخلم، یا دلته ورته لیکم چې ان سرنیم. اوس که زه دا بیخي ایسته کړم، کنټرول ایس یې کړم، راسم دلته دا ریلوډ کړم، ګورئ ما سره نیم او سرنیم چې دي د دې کالم یو، دا هیډر یو، دا ګورئ دا کالم موږ سپن که، له 2 کالمو یو کالم جوړ که او د دواړو خانو نمایندګي کولی شي. صحیح ده که نه؟ او د دې پخوا کې اړتیا پېښېږي، دا باید تاسو زده وي. تر څنګ که وغواړو چې رو سپن کړو، د دې لپاره موږ راځو بیرته دا څه کوم پاکوم یې. که وغواړو چې رو سپن کړو، دلته ورته لیکو چې رو سپن او 2 روګانې سپن کوو. صحیح ده؟ 3 وي 4 وي هر څه چې وي تاسو یې کولی سئ هغه سپن کړئ. اوس راځم دغه 2 روګانې به سپن شي سره. صحیح ده؟ په دې شکل باندې ګوره نیم او دلته چې کومه رو وله هغه ورسره سپن سوله، 2 روګانو څخه یوه رو جوړه سوله. مخکې موږ کالم سپن کوو، اوس موږ رو سپن کړه. نو کله چې اړتیا د دې وي تاسو په ایچ ټي ایم ایل کې په یو ټیبل کې په ویب سایټ کې البته رو سپن کوئ، کالم سپن کوئ. د دې په خوا کې هیډر په افقي شکل یا راولئ یا عمودي شکل باندې له دې طریقو څخه تاسو کولی سئ په ایچ ټي ایم ایل کې استفاده وکړئ. ډېر ساده او ایزي ده. تر څنګ که وغواړو البته کله چې موږ تاسو ټیبل جوړوو، ټیبل باید یو کپشن ولري، یو عنوان ولري. دې ساحې ته وګورئ، دلته موږ تاسو سره اوس نه معلومیږي ټیبل سایز ان ایچ ټي ایم ایل ده، خو هیډ ده، سرلیک ده، اما ټیبل د څه شي اړوند ده. دې لپاره راځو موږ په ایچ ټي ایم ایل کې د ټیبل څخه لاندې یو ټګ کاروو د کپشن په نوم باندې. کپشن کې موږ تاسو ورته لیکو چې دیز البته student registration table. نو اوس راځم دلته دا کنټرول اس کوم د registration table دا ریلوډ کوم. ګورئ ما سره هغه ټیبل معلوم شي دا د څه شي اړوند ده. که غواړئ چې دا څه کوئ بولډ یې کوئ په دې شکل باندې بولډ کولی هم سئ، او هغه کوم ټګونه چې موږ تاسو په ټکسټ فارمټینګ کې ویلې هغه ورباندې اپلای کولی سئ. راځم دا ریلوډ کوم. ګورئ ما سره یې دغه حالت غوره کړ. نو تاسو کولی سئ ټیبل جوړ کړئ، هغه ته بارډر یې ورکړئ، بیکګراونډ کلر ورکړئ. راځم یو څه ورته ټاکم، دا ټیبل لږ نور هم په زړه پورې سي. دلته ورته لیکو چې بیکګراونډ کلر. صحیح ده؟ بیکګراونډ کلر ورته ټاکو چې مثال دغه یو. راځم دا ریلوډ کوم. ګورئ ما سره یو ښایسته ټیبل جوړ څه. په دې ټیبل کې موږ تاسو بارډر مو ورکړه، د په خوا کې هیډر کوم چې په افقي او عمودي شکل باندې مو تنظیم که. تر څنګ یې هغه ته مختلف سایز موږ تاسو وټاکه، هم رو ته، هم کالم ته، او هم ټیبل ته. او دې په خوا کې کالم مو سپن که، رو مو سپن کړله، تر څنګ یې کپشن مو ورکه او یو ښایسته ټیبل مو په ایچ ټي ایم ایل کې جوړ که.